یو کس تپوس کړی دی چې جنج او ولیمه دواړه په یو وخت کې په یو ورځ باندې کیدی شي او که نه. ځکه چې ډېر خلک وایي چې جنج مخکې پکار دی او ولیمه بیا په بله ورځ پکار ده. دا دواړه په یو ورځ کیدی شي که نه او کیدی شي، لیکن رسول الله صلی الله علیه وسلم د هغې عادت مبارک دا و، طریقې دا و چې اول به واده وشو بیا به ورپسې ولیمه وشو. په یو ورځ باندې شوي دي او زفاف اول شوی دی او بیا د هغې نه پس ولیمه شي. رسول الله صلی الله علیه وسلم یو بیبي د ام المؤمنین حضرت صفیه رضی الله عنها چې دا د یهودو وه، د خویی ابن اخطب یهودي لور وه او د خیبر په جنگ کې د مال غنیمت کې راله. بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم ته صحابه راغلل چې یا رسول الله د دې پلارم د قوم مشرو خاوندم د قوم مشرو دا تاسو سره خایږي جوړي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم دا واغشتا صفیه بنت حیی او بیا نبی کریم صلی الله علیه وسلم اول دا آزاده کا بیا د هغې سره نکاح وکړه او بیا د نکاح نه پس پیغمبر علیه السلام وایي چې راځئ ولیمه کوو. چا سره چې سی هغه راړئ، نو چا ستوان راړل او چا کجوري راړی او چا غوړي راړل او چا یو شی چا بل شی او د سترمنې دسترخوان یې په ځمکه باندې ویړ کو، په هغې باندې دا هر څه واچول او صحابه کېناستل خوړلې. نو په همدغه ورځ باندې چې کوم دی نو نکاح شي او په دې باندې ولیمه وشي. خو ولیمه د نکاح نه پس وي، چې نکاح وشي د هغې نه وروسته ولیمه، ځکه چې دا دعوت د خوشحالۍ نه پس وي. چې خوشحالي لا راغلي نکاح نه ده شوي، رخصتي نه ده شوي، د هغې نه مخکې روټۍ کې د دې څه مطلب